أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان أما بعد جملة لا همي گفتار همي هست دانا رحمت للعالمين درود شریف ہو آئی زما محترم و مشران و کشران و رونو ددے مجلس د تقاضا مناسب تقریرونا تاسو مانا مخ کے زماد مرگر واورے دا ز ستاسو دا دے علاقے باشندائم بارہا زما تقریرونا تاسو اورے دلی دی زما خپل زانی ہم دازل شوق داو چھ دا بار یو ملما راشی خار کے اکثر دبار ملمانے تقریر نہ کی زمون دی علاقہ کی میو ملما دی تقریر کی اگے ستا سمخ کیو کر ماشاءاللہ خدا دے اگے جزائے خیر ور کی او تاسو تدم خدا جزائے خیر در کی چے تاسو پڑیر شوق بانی داگی تقریر وا ہوئے دے زا لگون دے وقت دپارا ستا سمخ تا یو سو ضروری خبر ارس کوم اگے نہ پستا بدعاوش ما چکم جملے دا قرآن کریم ستاسو پا مخ کے اولوس تے داغے مطلب دا دے چھ اے ایمان والاو ادخلو فی السلم کافا تاسو داخل شئی پا اسلام کے کافا پا مکمل اسلام اسلام کے نہ نوزئی لیکن دا سے نہ چی سمناو سنمنا سکواو سمکوا نہ چی مسلمانی نبیابتا داخلے گی پا مکمل اسلام کی ولا تتبعو خطوات الشیطان آو تاسو تابداری مکوئی دلارو د شیطان زکا ان الشیطان للانسان عدو مبین شیطان چی دے دا دے انسان دا پارا دیر لوی دشمن
دا د دې آیات ترجمه ده، دا څه د خدای قهر دی؟ داسې دا بې مطلبه مخلوق زیات شوی دی چې پناه په خدای ده، نه ښځې پکې ځایېږي او نه سړی پکې ځایېږي او نه لارای پکې ځایېږي او بدحال. ته خو هم لنډی غوندې چیرمیانې ورشه که نه؟ عرض داو چې دا د بارا وفات میاشتہ یو خط وختي چاره ولېګ، هغې کې لیکلي وو چې د بارا وفات کې دا سنیماګانې ولې نه بندېږي. دا خبر وړاندې ځکه کوم، سړی به وایي زما د خط جواب ونه شو. عزیزا، په اسلام کې دا نشته چې په محرم یا بارا وفات کې د سنیما بند شي. اسلام کې دا نشته. اسلام کې دا دی چې د اسلام ملکی پاغه کې به سنیما او ډمتوب او کنجرتوب نه وي. کم ملک چې ځان ته اسلامي ملک وایي، پاغه ملک کې به د کنجرتوب او د ډمتوب اډې نه وي. احترام د بارا وفات یا احترام د محرم دا معنا چې گانے بجانے دے بند.